you mm -hmm. افغانستان کې د لندمهالي حکومت د ارتیا په تړه او د پاکستانی صدر اعظم سرګندونو ته په ټوله افغانستان کې لپاره خو خبرګونونو وروسته دغه یواد خارجه وزیر د عمران خان خبره ترمیم کړي او زیاته کړي چې د نوموري له خبرو ناسم تعبیر اخیستل شوی دی عمران خان لاغه بیان وروسته چې افغانستان کې به ډیر ژر یو دوست حکومت راشي ابل ورځ بیا وویل چې افغان حکومت رسول خند د د سره د طالبانو لیدنه خراب کړي او کوي اختیار د میسو لغواړو افغانستان کې د یو لندمهالي حکومت راشي کابل د عمران خان سرګندونو دومره په غوسه کړی په جواب کې خپل سفیر له اسلام آباد وروغخته او د دوی د سفیر مرسیال کابل کې ځای کړ خو اوس د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر وای دا افغانستان د حکومت له خوا له اسلام آباد کابل ته خپل سفیر وغوښتل یې واخ پریکړه نه ده د سولې د ګرم مباحسن په منځ کې د کابل او اسلام آباد یو وار بیا ترنګل شوې اړيکه د څه پیغام ورکوي سلامونه او تو دې خبرې نن په همدی تړه واست ځنګړې دي ز سيد شنواره سټو کرسر ملمنه دي د ولسی جرګې د نړیوالو کمیژن غړی ګلپاچا مجيدي سیاسي شنوونکي د غزنی په خاني والی شیر خوسته او د سیاسي روسنونکو شفیقم دربه سوشبوکرا سره ملګری شي دروړس دوړس سره شفیق خیره کوي که تاسو نه یپیل کو د عمران خان خبر یو بیرته د خارجې وزارت لخوا مجددي ترمیم یا ردول په یو نوی ډول باندې څه پیغام ورکوي د ونسان پتړاو باندې دلويو بخون چې خدای پس پېسیل نومه سلام په ورند کول سره امه په د عمران خان خبرې د افغانانستان حکومت لخوا دومره کلکرګ برګون سر دي د خبرو باندې ایما پران ضرور نه و ځکه پاکستان دومره مداخله په افغانستان کې لري چې هر هرڅ په افغانستان کې وینې توييږي او موږ ځوانان د لاس ورکو پدې کې مستقیم د پاکستان لاس د پاکستان په اوجان پاکستان نه تجنرالان په جگړو کې ونی ولا شول مړش شول او خکاره بیلګې لرو نو نو واضح خبره ده موږ په هر وخت کې د پاکستان سره د ښې اړیکو د افراستون خلک او وختون کې د یو دغه خرابيت د دوړو هیوادو په ګټه دي متاسفونه دغه خرابيت د پاکستان دي مداخلو په پا اساس ډېر تر انګلیشي ويدي په داسو کالو کې نورازو خاص د نظریات ته زه فکر کوم چې د دای دا خو په سیاست کې هم ډېر وارد سړی نه ده او له کډیم امریکا سفیر چې یو دی کرکیټ یو پلیئر دی نوخه مخه هغه ډیپلوماټیک عرفونه د اینشي برخه ته ولای نه پپیږي چې باید مرات کی دی یو ملک په با آدرس باندې یو پیغام خو د خبر نه روو <applause> ته چې دسی ډیل روان دی چې پاکستان په خبر دی او خبر هم د دې ډیل کې دسی چې پاکستان امریکا او طالبان یو ځای شي وی دی او افغان حکومت به کې شاته شوه دی اصلی خبره ده ده چې اول کوم سرګندونه وکړي د پدې معنی چې هغه غنګوسیا غشکونه چې د افغانستان د حکومت سره اول <سؤال> سره <سؤال> وو تشويشونه چې سره وو هغه ریختیاشول په دې معنی چې واقعا افغانستان ولست <سؤال> د هر سنه <سؤال> لری پاتې شوای دی واقعیتونه دوی ته نو ویلې کېږي او په څچې راوندي د افغانان د خلکو نه هټه د افغانان حکومت هم پټ راوندي نو دا خامخو د افغانان حکومت په غوسه کړی دی او دغه خبرګون دی ام خيي چې سچې دی پردې شته راوندي د افغانان حکومت په غیغ باندې وخنه دی او دغه خبرګون دی افغانان د حکومت د دې ارخمغه کولې شو چې ما سپېکو اصلي خبره دا ده چې و به لشکره د پړدې شاته چرواندي او د چکمڅ ویل دي په دې کې دوی خبر دي او دا یو څه دي چشته په خاطر دي چې هیڅ منطقي نشي منلای چشپړه سورزي په په دوه کې خبري کوي هغه بیار... په دوه مسلو باندې په امریکایان چې وایي چې ما قوت حکومت یا ما قوتداری باندې اصلا بحث ندی شوای حتی پور بند باندې بحث ندی شوای فقط بحث ده چې دی طالبان دی امریکایانو ما حالوي او دی روان اورستا د افغانستان د خاورنه د بلهي واد باندې بریډیا مداخله کاول په دې باندې بحث شوای دی, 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 دی شو چې دا واقعا د خیر چې دوی ریښتونه ندي افغان څه چې د پردې شاته راوندي بل څه دی هغه څه دی, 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 دی چې عمران خان وي وي خبره تشریح کوي چې سید عمران خان زني خبره وکړي چې زني شنیره بربنکر را ورسیره کړه بیرته داوان حکومت هغه خبرګون خبرګون تر نه پاتې کده تاسو هم دا خبرو کړه ولی اما امام داوي خبرګون په هر صورت کې باید شوه ولی پاکستان دومره زیات مداخله په افغانستان کې کړی دی چې دغه وډیر وایي نارم خبر نه ده اصلا په دغه موارد کې هم د خبرګون نه ول شي ولې د پاکستان د دي دینه ډیره زیاتې سخت مداخله کړې د چي د په استناد د دریاب نه وقطره نو قطره په مقابل کې دومره اساسات خدل دا نظر په هغه مداخلو چې دی دوی دی دا ډېر تفاوت لري باید په ډیرو مسایل کې په هغه مسایلو کې چې دلته په کندوس کې دوی عملان د دوی پوجیانونه وشول د دوی جنرالان دلته وشول په ځکه کې به د خبرګون خوله زیاتې چې په وی خبرونه هغه ما د تاسو ولیدو چې خبري بیرته واخستو خصوصا د کابل دومره توند خبرګون چې سره تړه ورکوي د سیمه ولکي چې ولسمشر د سولې پروسه کې سخت په غوسه ده د پاکستان د وروستي خبري لاهم دغه په زخمونو باندې مالګی درول په معناوي فکر کوي چې یو موثر اصلاح کوونده او حساسه تي د ریس کابل ونیوه د پاکستان د وروستي سرګندونو په مقابل کې مننه سلام تاسو ته وجدي سيپ ته ټول محترم تلویزیون کو حاضرونکو ته انتخابات فکر کومه مهمه مساله در ټولنه د دو په ملي شرایط کې هرچې زګی غواړي چې په خلک ته حکومت وخی چې دوی جدي وي په بعض مسایله کې مخصوصا په ملي مسایله کې حالت چې څلور پنځه کاله تې شو ورته کوم مقدار په شيکهونه کوي اوس کمپاین واخره روان دی غواړي چې څلور سره ورنې بي دا چنده لا سره نه ده چته مراهاته او سفیر غواړي یعنی چې یو د واین ولې د خبرې د دوه احمد پر کوي کچیر داس خبرې وي د انګلستان سر راځم د افغانان مبارک یاته بووي د ډانل ټرامپ هم یاته وایي امریکان دلته دخیل دي مداخله کوي هر ورځ دوی ته ول نه وایي دا دونه خبر نه و چې کابل شي سمه دي نه ولې çap پر ملګرت ټول د کمپاین خبرې دي کمپاین واخره روان ده هرڅه غواړي چې ځان پرغه یا پوزيشن یا یا ځایګا ځان پر پیدا کی د رقابت تشويش خبرهسته دي ځان حا, نو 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 کومه فکر کوچ په دې ډوبل بانی د سولي پروسېټچ کم روانه ده په پاکستان وې چې په کمکاری کومه زربراسي کور هدف دې کنه د هدف دې کړه چې حالت Taliban سره خبر راونه دي اشرف غني غوړي چې انتخاباته سره شي مخې دې نه چې خبري وشي دیناب موزه زاد سهواله همه خلک چې استان دی زند لپاره کوشش کوي چې اوس ځایګا خپل زاد لپاره پیدا کی او د انډیغه لپاره نه وي چې مثال زکه چې د وایش کچیر زو انتخابات ونه غټه مې انتخابات ونه شي نو طالبان کرزي همه خبو د افغانستان هوله سوره سره زیچ وزګورمه په دغه حالت راستلی چاته دیل د اپوزيشن هم نسبا جوکا په مسکو کې دی او کنه په دوهی تزي دغه ټول ډله چی دی دی واړه چې خراب بیت طالبان سره وس پیدا کی زکه چې په ییږي چې د کابل حکومت سره زه فرع وبته نکیږي قابل حکومت د اخلاق کونه وټن زیات ونیو په آخره وختو کې او د خاص بنیادي کوم کارونه شو په اصلاحات وړاندغلل او, أو, أو حکومت کې د فساد مقابله مبارزه به خې ونه شو هغه لارې چارې چې د فکر نه و چې د لفظونو گذارونه چي د پاکستان لخوا نه یا او د کابل حکومت تاسیس ته په معنا ونیاد د خپل حکومت او د پاکستان حکومت ترمنځ دغه دی یو هغه کده خبرې ک نور ولسی مقصد نه زه دا سوایم چې کچې حکومت رښتیا هم په دې باندې ټینګ و تدریقه نو به سفیر راوغړی لکه څنګه وخت دی کنه نه دی ورلګی سی دروازه نام سره وتړي کور کا کار کوي نو سفیر مکه واچاو سفیر تر غوړي دغه یو احتجاجي او شکل دی ولی مشکل تخو پټکنیش کی خوای موږ د پاکستان سره لنجلر موږ د پاکستان سره ډیر نوري خبر دي چې هغه باید دوی سره وشه د تروریسم مقابله فکر نکوي چې د خبر د کار دومره وکړل چې پاکستان د خپل خبر نه واړو نه هم را کور ته خبره کومه هر سره د یو بل څه مشر پتو غ حق لري سبب شفغاني بوده دوستان قبل کې د جرمنو مابل مقابله د امریکای په مقابل کې د څوک لا خبره ووس وکړي چې دا زه نه منم او کچې تاسو د سرغه کې مصر خبره ونه کوي زی نه نس نه منم و بدر زی غالمغالي وکړي انتخابات دا ورو آخرین ټی انتخابات ونه کوي نو زه نه منم تاسو خو غیر انس ختم گوښ ورک امریکای ته چې تا خبره یا تا تګلار به ورنسنګ نه منم والیده پردیشاته خو دوی به شارګام ورته اړتیا دي هم هم د دې سپورټ اړتیا دي هم دوی کومکی معلم راست ته اړتیا دي هم د نظام لپاره دوی ورته اړتیا دي او هم حکومت خلکو موږ خاص سپورټ حمایت هم نلري نو د ځپ پاتشي ویلی چې اگر د دې دغه تا کچیر اشرافانی لمن ورته وای فکر کم په پلان محاله کې د لپاره بیا یو څه گاټوی چې خلک ازان را ولې په محاله کې د بازار قاتل چې د پاکستان سره پنځه حمد الله سبحانه مشه غړن پوښتنه در نوکم حالت دا ونسان او پاکستان ترمنز دومره ترنګلی شو چې سفیر رغو وختل شو او حتی داسمه ول کېدل چې سفیر ورلیږي خو برته حکومت کې ځین اختلافات پدې تړه و بل خبره ده چې پاکستان ټول لوري ته خپل هوائي حريم خلاص کو خو افغانستان ته لاندې خلاص شوه فکر کوي دغه تیرګي پر اړابطه کې سوا خپل لريشي په داس حال کې چې د سول باسونه ډېر توددي بسم الله الرحمن الرحیم شنواری صاحب د وکیل صاحب د روسي صاحب, دی صاحب دا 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 دیر دا دیر دا تاسو درنوري دوم ته سلامونه ډیره بخښنه سره چې اوسنا وخت اوسو ما خلدین دي سوال جواب درکه ما جناب شنواری صاحب د پاکستان د ورسته مداخله نه اوس فکر کومه د ډیره وړه خبره ده چې دوی کړی ده تاسو ګورئ چې حکومتونه د جوړ کړی دی راليګلی دی په پند یو په هیوور او په اسلام اباد کې خوده خبر نه د پاکستان د اراده څرګندگی چېونه و حکومت تر ته جوړو یعنی د خاطر خو د ماکس ورده اصلي خبر دا ده چې د ورسنې چارواکو د پاره د مسولینو د پاره یا پدې پا تیر او اتل څو کلونو کې کوم خلک چې دلته راپورته شول په نظام کې و دوغې د پاره به دا خبره تر یو هده د منلو نه ای لیکن اصل کې د افغانستان خلک په دې تیر او یو او یو کلونو کې اوسلوښتو کلونو کې د پاکستانه جسوم متزره شوه دي هغه په تاریخونو کې شت پا دی هغه د دوی په د پاکستان د حکومرانو ک سیاسي د نظامی د دوی دو په کتابونو کې چخپل لیکل دي اعترافات چکړي دي دی، په یاره باندې ست دی نو دا د مرغټ خبر نه در صحیح ده چې ورس عمران خان د پوز غسر ستراتيجی چي ده هغه جوارک اوم چي ده افغانستان کې یا کوم پالیسی او کوم فکر چې د مارستانه پر دوی لري دا ورس په خوله باندې درا در وست یعنی دا یو غیر ډیپلوماټیک خبره ده وکړه لکه په اصل کې خبره ده چې حکومتونه دوی مخته جوړوي نظامی مداخله دوی مخته کې اقتصادي بندیزونه خپله هم جوړوي مختلف ډلې خپله هم مخته جوړې کړي دي حتی حکومتونه دوی مخته جوړ کړي دي زموږ ملي ورده خپله د منځه جوړه له نه دا ټول د تاریخ یو برخه ده او دا خبره از فکر نه کوم عمران خان دا خبره وکړه په کابل خبرګون شاید هم دا منور کې نور بس درورم از هغه څه چې مخکې کول نه د نن پس ته یو خبرم ډیر مسولانه انداز باندې په افغانستان پاره وکړ نوکه دا د ریزونه وار وار نیول شوې د پاکستان مداخلو پاړه باندې خواني ولسمه شرامت کرزي ورسني حکومت مشرانو دا خبرې کړې دلته پاکستان د دین اسلام نشو دا د پاکستان ورسته خبره نه ده دا د پاکستان د پوز د د دوی د سیاسي مشرانو ورسته خبره نه دي وار وار د افغانستان په چارو کې مداخله کړي ده یعنی هر واره سید چموږ دا موقف نشو لیکن پاکستان اسلام شوې نه دی او باوجود د دې چې مثلا دا خبر دوی وکړه لته ریغه ورسته چې زلمی خلیل زاد خپل مثلا اسلام الو خو دا په پکابل کې د امریکای سفیر اسلام ان وښود تاریخي ورثه بیا د پاکستان په ورنۍ چا وروزارت یو کو څه کوخه خو, خو کړ چې د خبره بل طرف ته راوړی اوس خبر مهمه ده دا ور د غټ دار څنګه ده اړيکي خرابې کړي زه هم چې د په داسې وخت کې حساس وخت کې اړیکو باندې یا د سولې په پروسه باندې اړيکي خوبه کېد شي به ترمیم شي یا څنګه شي سولې په پروسه باندې څومره ځو خدای د سولې په پروسه کې پاکستان لا اوله سره هم کوخه کا و چې خپل ونده ولري د طالب طالب مشر... ځنی مشرانو چې خطر تتلل تقریبا 150 نفر چې د پاکستان تل دغه په کراچي کې ساراول یا مولا عبد الغنی برادر ته ویژن ورکول تر ډیره حدا پوری په اسلام آباد کې کوم غوند جوړیدل د سوځي د ولیاه پراتکسره یعنی د دوی دو ونډه په دغه اشتاره موګه د پاکستان واند پتی رسول ویخت کلو نو کې به ځنګړې توګه په دې وشنې حالاتو کې موږ د نظر نه شو ورسولې هر وخت په د افغانستان د حکومت مشرول پالیسیون چده یغه په پا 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 پاکستان کې د بوټو د وخت نه رانیول تر اوسه پوری تربیا سوې د یو مختدغه د پالیسی د چدي په مخ باندې بیولې تر اوسه پوری په میغي باندې عمل کوي ووش چې اړي کې خرابې شولې متأسف فکر وکي موږ کلاړي کې د پاکستان سره کې پا وي په دې ولس کلو نو کې تاسو مخترو ښهست ارې دیکم خېنې ودا چې د افغانستان حکومت دا درې ځنی ولا دی زه دا وایم چې دا ډیپلوماټیک اقدام دی دا د روسي او امریکای تر مابېز هم کیږي د پاکستان او د هند یعنی دا ډیپلوماټیک اګه السلام حق دی چې موږ جدي ووسی په دې مسله دوه جدي بد ووسی چې زه دا فکر کوم چې دوی د پاکستان د سفیر مرستيال باید وزارت خارجه ته نوې غوښته دی د دې خبرو په خبرګون کې زه دا فکر کوم چې باید د پاکستان سفیر د دې ژنه شړلې وي او تر څو پوري خو سفیر چې تمره ټمستلا نه ده یعنی صحیح در څو وخت پر موګه تحمل کوو تر څو وخت موګه تحمل کوو موګه بري تراغلې چې ما ویل چې تاسو ویل چې وسه پوره حکومتونه هر شي پاکستان جوړو کابل چوز د دې څه وخی معنا دا ده چې نور بس یعنی نور بس دی بالکل بس دی یعنی موګه مخکیم د اقدام خړې ده دا کار به شوي وای په دې وسره خاص او حالاتو کې امریکې ته او نور کومي هکلي خواوی چې دي د منطقې وادونه چې دي ټول <متحن> څه دا باید اجازه تشې چې دلته حکومت شته د حکومت دومره هم نه دی چې واسي هړي کې د امریکا سره مخه را بيشي د پاکستان د فکرو کې چې د منطقي د خوانم منځوي شوې دی یعنی حکومت د غزه اقدام باید وکړي تر سو پوری پاکستان او ګورې او صوبا مخکې ایران هم درس یو کې سلامل خو ده د د افغانستان پرونه یو څه خو دي روسي هم درس یو کار کړو نو هر هیوا د وس خو دلته تنور ګرم دی هرڅو بخوله ډوډۍ پکې وای نو دا خدامانستان د حکومت د ډیپلوماټیک مکلفیت چې دا څاري و کې خو په مجموع کې دا خبره تاریخ یو ورخه ده پاکستان تر دین ډیر لوی کارونه کړې دي دی. تر دې له ډیر مغرض کارونه کړې دي نو زه فکر کوم چې دا شاکسن مللونو خو دل کېږي نړیوال بدمصره مرسته وکړي په دې چارو کې او د پاکستان خنبه تر یو هدا پوری کې په نظامی چارو کې نه باندېږي په ډیپلوماټیکلیاس خو به باندې شي مجدی صاحب نن یو حکومتي سرچيني یو خبر وکړه چې پاکستان په پا دیورسته پا او سرګندونو سره کابل تده بیخي په ډاګه کړ او ښکارا کړ چې د سولې کوم پروسه چې روانه ده د امریکا او طالبانو او پاکستان ترمن دغه د پاکستان اهداف د په منځ په تړاو چې کوم دي امغه تعقیبي فکر کوي چې حکومت په دی بنیاټباني حق لري دوم رښتین خبرګون یا دا دا دا, دا خبره د اختیاق کې دي چې سولې پروسه ټوله د پاکستان په پا ګټه روانه ده او اهداف کې تقریبا یو څه چې واقعته او حکومت باید وکی لکه <سؤال> دوستان چوي چې رابطه امریکا سره په تر انګلیشي ویدی او د پاکستان سره د غوازی شواد افغانستان حکومت افغانستان حکومت د څه فکر نه کول چې دی خليزات په مشرب د پلاوی دومره مخکې لاړ شي چې د پاکستان په په هر شي کې با خبر یو د افغانستان حکومت بنوین خبر په خاطر دې چې خلیلزاد حق سره دغه یو پیغام ورکوینو پاکستان پارڅ کې با خبرې د خپل خابل... او دغه اغه اغه اېتما چې مونږه په خلیلزاد باندې د افغانستان ولسلام خلیلزاد یې وڅیروه د امریکایي چې اغه د پاکستانی وزیر سره همیشه په پاکستان, پاکستان باندې نیو افغانستان په ارزیاتي نیو کې کړیا د نړۍ په ساته چې دوه تر هغه لري کوله نو مونږ ډیر په اعتماد وو په دې مسلې باندې چې وا خلیل زاد کړه هرڅه کوي د افغانستان ناورې دي پاکستان دی ادرس نه دي نو په دې ادرس کې دا ادرس په ډېر د شاته وګورځېدوی رول یا د دوی رنګ په دې مسایلو کې د دی پاکستان د ښکارې ولې وسخه کاری هغه براکس زیات شوې ده او د دې مسایل را وځي نو د افغانستان حکومت د افغانستان ولستم د منلو وړ نه دي او باید په دې باندې دولت د افغانستان یو حکومت باید پرګول وخی دا تفکر کوي چې همدا پروسه څنګه روانه شوه دی د دې کې کاملا د پاکستان اهداف نسبته د افغانستان ګټوتا تعقیبی واسيره ګوري زه یو څه تستارس کوم هغه د دې چې په روسيه کې ناستاو شوه په دوحه کې دغه د ناست سر روان دي په دې کې دغه د خپل د طالبان مشرانو د کوم ځای نه راغل چیرته لاړل او څنګه داغه پروگرام سره جوړ شو او دیغه نو ورسته د نه سي د پلاوي نه سي ترکیب تاسو وګوري په دغه کې د افغانستان حکومت هیڅ حق نه دی ورکل شو یا دولت چې غوي په دغه کې سهمل لري بلکې هغه سیاسيون هغه سیاسيون چې زکډیر مخکلا شوم زه وټوم چې رټل شي وي سیاسيون چې د سیاسي سننه رټل شي وي یا د خلکو اعتماد نوره نشته پو یا په فساد کې کا کړی یا په ادمي مديريت کې دوی و مديريت د افغانستان خونه شو کړلې یا نور قومي مسایل کې هغه څوک دي چې زیات طالبان سره جنگيدي مثلا کارزه صاحب اولس کله طالبان سره د د پمشتي د حکومت و جنګیدو حقیقت نه خځړنه لري طالبان د اته نور نه ملري د نور اغاز چارواکي چې د اسماعیل خان پورې هتا پدرام د سټوک چې هغه د سیاسيات لري چې د طالبان د پاره مشه د منلو ور نه وي د غو سرناسته کیږي د افغانستان حکومت سره یا د اشرف غني سره نه کیږي ها چ هغه څوک چې د ولایت ولس پوینه علاشن سره نه دی ولی هغه څوک چې د همدی طالبان پلو وینه علاشن سره دی غو سره نهسته کی دا خی چې دی کې د پرده شاته دی چالهسته او دی کې امریکا دومره لقمندین لري کې لقمندی پاکستان دی نو دا خی چې دوازید چې پاکستان مداخله دی پدې کې پاکستان غوړي د افغانستان په سیاسيونو کې په ځای دی چې مونږ یو ملی اجماع ددې مسایل په دی لپاره ولرو او دغه ملی اجماع په دغه شرایط کې ایمغه سیاسيون ټول هغه خپل سیاسي سلیقه وي خو ته پری او په دې ملي مسایله کې سره یو شي او دغه حکومت کا خده کا خراب دي مونږ د دفاعو کا وستونزي بلري د ترشاو دریغه عملای وټړي ترسو دغه پروسا د افغانستان د پاره د راتلون کې د پاره د یو خیر سبب وګرځي او یو مطمئن راتلون کې ولرو وز دغه مذاکرات خې چې خدای نه خواسته افغانستان د دې یو طرف ته روانه بیا مغه طالبان حکومت راځي په خاطر دي چې طالبانونه بیا اتماد نده په کار خطر دي دي چې طالبان هیڅ وخت په پاکستان د عوامو سره کې نشي ښکولای او نه کبي د دوی له خوا جوړ شي وي دي دوی هغه څوک چې دوی نصرکشي کوي هغه دي منځ وړل شي وي دي له درکه شې ودی یا امریکایان ته د دوی اغه ادرسونه خودل شې ودی ډرون لخوا لمنځه لردي یعنی دغه سناریو چې په افغانستان کې روان ده دی امریکایي سناریو دی او اصلي غیري پروگرام نه په پاکستان مختبي دلته مهم ټکی دا ده چې طالب مشرانزي او حغه څرګندې چې کوي دغه د افغانان په خیر او د راتلونکو په خیر نه دي واځي خبر ده چې د پاکستان لهسته په پا خبرو کې یو شای چې طالبان ډیر ټاکید په اورباندې کړي د امریکایان سره چې وخبره غوړي میډیا تر رو سر ور وتل نه دي هغه ټاکید ده چې بل دینه چې حکومت جوړ شو په افغانان کې سولره لري طالبان حکومت جوړ شو نو امریکا به یو تعهد ورکوي چې پاکستان به نخ کنه لیکیږي یا په استلاغه ګشتېبه نو ورکوي چې ولې د تروريزم یا د افغانان کې مداخله کړي دا څه خې چې دا واځي خبره چې دوی بیا د مغه پاکستان په اشاره دی او د پاکستان اهداف تر کېبوي د کابل دریس په حق ته ځکه پاکستان وزیر د امنیتي حکومت افغانستان حکومت حق لري چې من هیڅ دې د افغانان دي خلکو نمند ده اوس هم دغه حکومت د خلکو پر راي راغلی ده په کمپاین سره تړاو نه لري چې خصوصي څورت اشاره ورکړه په خاطر دي زه فکر کوم چې لکه خوستی صاحب چې ما مو ویل همدر صاحب مو ویل دلته د حکومت نه دغه د رزمګه تایید کړي نه د خپل صلاح نو دا واځي خبر چې د حکومت د چندان غټ نه رسوي نو دا <تصفح> واځي ده, ده, ده خبر ته په احترام سره مختلف چې مجلس ته مو ویل یوبل نظر مانن واخسته وای چې پاکستان هم د سوله د روانو خبرو نه اغه مر راضی نه دی چې د بای د غاری نو همدې د خاطر د لپاره چې د پروسه تخریب شي او بلڅو کې تخریب کی افغان حکومت اساساتیکي او ترڅو ملامتي په کابل راشي چې د پروسه خو مان نه تخریب کړي تا تخریب کړه کورہ طالبان دلته حکومت مخې کړای دی داسنو چې څلور پنځه کال دی یي خو بات مسدې حکومت کړي از نظام پلاس کو دوی د خلکو حمایت سپورټ نه لرولو از هیڅ ګوره مشارفغانی هم نندري داسنو راځي چې امسال د ښه د وغه به تراده مشکل په دې کې نه دی چې دوی مشکل په دې کې راګورانه چې ولې موږ د پاکستان سره هر وخت لاس پنج نه نرمو دی دیو ته یو ته یو یو پاکستانز رقم یو قدرت سره ته ا لاس پای جنرموی ډیر څه کار دی خو ورته تینشه امه ګورایم یوک ستراتیجی معلوم نه ده, ده <تصفح> امو امو ولی نه ده معلوم مو په افغانستان کې یو اټيان ډور احزاب ورو یو د سیو سره کوي یو نه مانی یو د روس سره د یو د امریکای سره د یو د جرمن سره د یو د ایران سره د مخ وایر ستراتیجی د ملت په وړاندې مقابل دښمن کې <تصفح> نو وخت چې ما واحد ستراتیجی مونږ نه لرو دا څه بادي خبرې دي چې دوی سره کوي او دا اسا د کوم کوم اسرد دینلری موجه خبرونه سماده چې پاکستان کوشش کوي چې افغانستان احساساتیکی او د پروسا چې د سولې روانه ده په کابل باندې تخریب کی نه دا چې په خپل تخریب کورکا حکومت وغختل چې د حکومت خلک د نظام قوی شي دوی ډیر نور کارونه کړی و کور اول تر څنګه چې خلک څومره په افغانستان خلک بیکار دي څومره خلک بیکار دي یواس یو نفر چې ما په کاري په دفتر کې 50 تنه سی وی ما ترازې او ټول ماستر ډیگری لري کار کشته کار چې نه یورو ر د حکومت ته خبره شریدلې ده زه نه وایم خدا نه کرے خدا مکرې چیزې ډاکټر سبه شفانی ته احترام نه لرم دې دې احترام مولسم شه بده ما به نه فرض ده ورته هم به فرض لري په مقابل د وطن کې په مقابل د خپل خلکو کې یورو د پاکستان په مقابل کې جدي ودرېګ دریز د معلوم او مخه ده ته چې د ریځ ولری تر احزاب را وغور او اپوزيشن را وغور چورته و جوړه دغه مې دریز ده راسره مننه او کنه مننه که دې مشورات نیکه مشوره در کړه صحیح او کچیر مشوره در نه کړه وروره به غوره ما وای ته شولې ته په کوم قدرت په پاکستان سره ته جنگيګي اقتصادي طاقتلري نظامی طاقتل د طاقتلري سیاسي طاقتلري ان دې هر نقطه نظر ته چی شی لري چې د پاکستان سره ته د غالمغال کوي مو خوشاله ګو تاسافر هغه ولسم خبره کی وی چې په واده ځانمه په دا واده ځان باندې اشاره مزم ته کی پاکستان په سلور کالو کې دیت مجبور کړی دی چې دا ګران ډیر آیب دی چې دا وایي چې په خوځ وړی کوي ځان باندې دی دا ډیره غلطه خبره ماره دی دای ضعیف دا سړی دا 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 دی د بعد خلک راضی او کړی و یو قوي حوادث شکه ماره ده دا تاس خبره چې د سره خلک نشته پویا بېچاره په خپل وړي کې ځان باندې دا کار کوي خپل ځمری چینه کې چې ول سره نغوره ماګری دوستان دره ماراټون نشي یو کم چې په وازه ځان کوي پاکستان دغه ده په داسولي په پروسه کې په ځای دې چې پاکستان انځواټ درشي کابل انځواټ ورته چې ته چې ته خپل په اقرار کوي چې په دغه کې په یو ځم باندې زحک کوم هکار نه کوي ته دمل سره جفا کوي ته چې ول آيا په افغانستان کې یو ته پی ایچ ډي نور څوک نشته خلیزات یو حق لري خلیزات وی چې موږ په افغانستان ته راغلی وو موږ دی القائدی ته راغلی وو واځي اعلانې کړای دي وی وي ار نات هیر تو بیلټ نیشن ول موږ دی په نړیوال چا افغانستان موږ جوړ کو نفر حمله په موږ باندې کوي د مخبل غوښوي چې هدف مته وزو رسیدمه القائدا په افغانستان کې یو نفر مخالقدا فعلا وجود نه لري تا تا و اوس طالب ته داسې جوړه طالباتاته د 10 و مې د خبرې څخه متاثر ښه وي تا طالبه 10 و م چې ته به نور یو خلک ته ځیم دا ورکوي <تصفح> او په ما به حمله نه کوي مور متاثر مکار نشته ته لارښوړه د اشرفانی سره جوړشه وخت چې اشرفانی سره دوی نغګيږي 2 ډالر یا ویره لري <تصفح> چې دې خلک سمزه کنه جوړي کې دلته مختلف خلک دي مختلف اجنتاوي لري مختلف عناصر دي دې سره ما جوړ نه کی فکر کوم تاسو مخکندرې میز نه خبر <تصفح> خبره وکړه چې تاسو چې ارغه دا ګارانټي طالب ته تا ونه چې طالب د افغانان حکومت سره هم نه د حاضر جوسته وایي همدر څه یو بل خبره مې مووريده وای چې د کابل او د د پاکستان اسلام اباد ترمنځ د اړیکو نه جوړیدل یا سره د سولې پر وسره روانه د بیم ډوډو سره خفې دي د دې وجه دا چې مقابل دا درکړی دا چې د سولې پر وسه کې پاکستان د امریکا په خاطر همکاري کوي نه د افغانستان د سبحات اوراتونکو په خاطر باني فکر <تصفح> کوي امدا د اړيکو د ترنګلټیاو یا د نه اعتماد یو بل ترمنځ سبب ده بالکل مخیل دینه ګوري آ... <تصفح> یعنی آ... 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 پاکستان دې تر زده شوی چې په افغانستان کې د امریکا ګټ خوند شي خو د افغانستان د ګټ خبرونه ورسېدلم مخیل دینه ګوري دغه د یو څو ورځې مخکې یو امیش مخکې د پاکستان او د هندو ترمابینز یو څلانه جو وسوله با کشمیر کې کوم بریدو سره د پاکستان د <متحدث> پا هند ترمابینځ لاندې ورسول هم په پا پا <متحدث> <متحدث> هند کې هم په پاکستان کې سیاسي مشورانو په پارلمانو کې سره یو ځای شول کړدمو کجولا او کنانواي وټول کو پاکستان کې او د پاکستان د حکومت حمایت وکړ که په هند کې هم د هند د حکومت حمایت وکړ یعنی دا ضروري نه وکالته د بی جی پی حکومت یا د دلته د پی ټی ای حکومت دوی ته دا مهمه نه و تخپل ملکونو دفاع یو د برخ مخابل کې وکړ دغه په افغانستان کې داسې خبره ده واقع کې چې موږ د پاکستان 파ړه باندې خبرې کوو تاسو ګورئ زموږ سیاسيونو ته وګورئ تاسو زموږ د بازو د چارو شنن کو ته وګورئ همغه خبره کوي لکه جېچکیونه چې اعلامي خبريږي یعنی دا ډیره د شرم خبره ده مګا کې سیاسي اختلافات لرو دی او چا سره په شاسي مسایلو کې باید خبره وکړو د کمپاین مساله ځیني سیاسي اختلافات او د بیروزګاری ځیني نور مسایل باید حل کوو لیکن وقته چې مګا د پاکستان په مقابل کې خبره کوو موخت تاریخ واضح دی چې د پاکستان پاډبانیز موږ دریز باید صحیح نو پاکستان خو موږ نشي غمال کولای نو پاکستان خو موږ د نشي کولای چې هغه خبره دوی موختو کې موږ اومنو موږ خو یو سلورې قوم یو موږ په 15000 کالن تاریخ لرو دغه دوی د د دوی د مزایلون نومونه ګوري عبدالی او سوری نه پوهیږم څه شي څه دا دا چا نو منه دی غوري نو خفه کېروکه کا... چې موږ دلته پخپل مو باندې ځو کې خنه یو زموږ سیاسيون او زموږ زین شنون کې داسې خبري کوي چې باور دی اوښ کیمرن خان هم کوي نو دا زموږ بدبختي ده خبره ده دا تاسو خبري ته راځمه چې واقعیا اصلي خبره ده په تیر نه آ... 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 لږ کال وړاندې دي... په د واژره ومن هم کال کې چې کله ملاد الغنی بیرادر یعنی د افغانستان دوکومنت سره وخت خبر یو کې حایصه یې ونیوه ځندانی کړ په خانیوال مشر څو زلې د پاکستان دوکومنت نه وختنه وکړه چې دا سړی مخترع پریک دی دا موږ سره په خبرو باندې پوئېږي اصلي سړی دی ورته ورپرې نه خو د لس کال ورسته خل زلم خلی زلمای خلیلزاد یو زلې پاکستان تلار او د غزا د پوز نه وختنه وکړه سړی را خوشی کړ بل زلې په یوش پکې پای وش پکې پا ام ویزه ورته ورکړله مې پاسپورت ورته ورکاو سړی د هېته ولي او دغه ورسنې مسایل چې د خپل دریز عمران خان د بهرني چارو وزارت یو څه بدل کړي خو دلته د امریکې سفیر سرګندوی ولي دا او ټویټي ولي د او د زلمي خلیل زاده ولي د او د نورو یعنی د کابل خبرګونونو په پاکستان نظر نه ترني په پاکستان کې تر د پاکستان رسنۍ کې وو ګوري تدودي د چاپي رسنۍ کې وو ګوري د رادیوګانو کې چې سوي او تلویزیونونو کې چې سوي د دوی دوی, دوی بيخي افغانستان ته د وهواد پر سترګ ګوري نه د دبلشي فشارګورته ګورینو خبره دا ده چې د خپل ګټو د خند کول د پاره او بیا یو زلبیا امریکایته د یو مسله د یو ماملي ا سردا نوټلو د پاره دوی هرغه کار کوي چې امریکا یو غواړي لکه په 2000 لومړی کال کې چې کړه او تاسو تاریخونه ګورسته د زموږ سیسټر مخه مساله وسوله همدا غا طالبان چې نن د پاکستان د هوایي ډګر نه دوهې او خطر تزي او تر یو هدا پوری دارسي انګیرنه دا چې د پاکستان حکومت ته معلومات ورکوي یا په جنوم مسائل کې شریک ساتي هم د پاکستان هم د پاکستان حکومت امداغه جندر علان اومداغه ایسای د پاکستان د افغانستان دغه وخت سفیر مولا عبد السلام زی په د کابل کې دی اوس تاس په ختنه توکي لوس نه پړې امریکایانو ته وشاره تا شو ګوري چې څومره اړې دوی په پاکستان کې ورکړي امریکایانو ته چې دیږي ځنه دوی بمبار کوي د طالبانو مهم ځایونه مهم مشرانو ټوله د پاکستان نو وژل سول مهم کسان په کراچۍ کې په پېخور کې په اسلام آباد او په پندې کې ترور سول نو خبره ډیره زیاته واضح ده پاکستان دل تخپل فکر لري کله کله چې فش دارل ترامز د کېږي مو ته دا د ښونه یا د دوی ګټه دا فکر پاکستان ته یدغه نه څوک ورکه چې کته یې واځي خپل ګټي سنجي او د امریکا ګټي سنجي او د طالبانو دلته افغان حکومت هم یو څوک دی دغه ګټي هم سنجول په کار دی د ملت ته دي دیش ملونی ملت د دیرش ملونه ملات د دقیقات کابل ورنکټې شو امریکا تروسه پر پاکستان ورنکټې شو زو پختنه ما سره هم د څوک کولې شي پاکستان په دې خبره به انګلیزی نبا دباخت شینوار صاحب د خبره به موږ هم د ډیپلوماسي ډیره زیاته کمزورې ده په تیرولو سره کلوونه کې به په څنګهټه توګه په تیرو پنزو کلوونه کې موږ په نړیواله سطح باندې ونټوانې دلو چې پاکستان مونځوي کله چې هم پاکستان ترې وبریدہ پرې مونځوي شوې دی یا خاګیستانی لیست ته داخل شوې دی یا ځینې نور فشارونه پیراغلی وو د ځینو هیوادونو په خپل سر باندې کړی دي تاسو یو څوک مخکې وګورئ زموږ په ملګرو ملتونو کې زموږ استازي ټوب چاکاو مثلا نور د بهراني چارو وزارت ته وګورئ د بهراني چارو وزارت په دیاړه باندې کوم اقدام کړی دي یعنی موږ نشو کولی د پاکستان د بهراني چارو وزارت او ډیپلوماسۍ په مخالفت بدل تات یعنی مخالفت مخالفت زموږ بالکل دا دا به د موږ همنو موږ نه ډایوال او د منطقي هو دون د دې قانون نه کړل چې وسړه لمخ کی خرسې صاحب ویل چې زموږ عدالت مطلب پوره سو امریکا نو ویل چې موږ سړی بسر غلې نو د سړی چیرته پیدا شو نو د سړی خو په فټابات کې پیدا شو نوتابه امریکا غ پاکستان ته چوویل نو تخوشبیا مې له ور سره خبره داد چې موږ هم د امریکا د نظر نه بدلیو هم د منطقې د هیوادونو د نظر نه بدلیو نن سبا کې ټول تعاملات شیدي د غټي 파 اساس باندې کېږي جنوار صاحب تدیرش مليون ته څوک نه ګوري تدیرش مليون سره کې د هر اور څه موږ ځوانان دلته تلف کېږي په شهادت رسیږي که هرې خوا ته دې موږ ملکی کسان جلته وژل کېږي ته د خیال نشته ور سره خبره داد چې موږ له بده بخت یوازې پاتې شوو او دا زموږ خپل ګوند یوازې خو پاکستان سره اړیکې دغه خراب شي د دغه خکاري چې ريپورتونه نشته چې د کابل او د واشنگټن اړیکو ملي رضايت کړي چې شي وي دي دغه یو مسله ست د افغان سولې په تړاو باندې واشنگټن افغانستان کابل او اسلام اباد د دوی ترمنځ مخکې دینې چې سولې په اړه وي او نتیجه راووزي اختلافات راغلي دي د دې اختلافات دوام څ اثر غورځول شي په راتلونکي باندې د سولې په راتلونکي باندې البته واځي دا چې د سولې دغه پر وساترینګلیکوي او دی باندې بدغيزه کوي او ولیدا هم د نظر نشغورځولای چې بیا نو ورت... لستر زنی هم نشکنه چې هرڅو دوی وغوړي وکی او دغه اساس شرایط چې افغانستان یو تحملي حکومت یا ماقت حکومت دوام لري همغه بس پدې نه ده چې چه... د د ماقت حکومت مخالفت ولرو یا د سرپرست حکومت خبري کوي بس اساسي دا ده چې چه... په دې او کومه کې محریبه یڅو کوي څو کې باید مختبو شي مونږ د اشرف غنی سره زید اشرف غنی دلیم سلام ولید سولې نماته هر د اشرف غنی نماته سولې دیره محمد بالکل که چیرې زه پوښ شم چې سولې رزيد اشرف غنی په لری کې دوه زبا ولد دي عسکري وکم د دې نظام چې هرڅو کې پر اس کېږي ولی بس اساس دي چې د دې نظام پر اس کې څوک راځي دغه سوال کچیر ته طالب طالب رازیه دا وس کوم روان دي نو طالب چې د خپل امیر المؤمنین پختنه ونښل کړلای لاس کالې ملوباتره په جیل کې واچ اول دي خپل ځان پښتنهونه کړی د افغانستان ولوس پښتنه په حساب د پاکستان او کې د وزیر د جوړید په پاکستان ګډا ګاندی او کچیرته د غره تلشيوي خلک سیاستوندیمون کمدار <applause> سبچويچ په دی وخت کې باید د حکومت تر څنګه ودریږي د غره تلشيوي خلک زی وځي افغانستان په سیاسي نظام کې د دوی زې دو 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 پر ځای نشته دوی د نظام نشړلشي په حکومت زیوغه کې دوی د خوان د اخیسه غوړی د خوان بیا وخلې چانس نشته غوړی د لارینه د سیاسي رسپونوم د سیاسي لیدر پنوم د سیاسي دپ پوم غوړې پدې حکومت کې ځانته ځای پیدا کی زه فکر کوم فقط د خپل شخصي ګټې او یو طرف ته دی بل طرف پر دې ګټې دلته تمثيله دی د افغانستان ګټ حغه څوک تمثيله چې دغه د افغانستان حکومت باید د افغانستان حکومت په هرشي کې لاس ولري او ز د ډاکټر سفغانی په وار وار ویل دي چې ذاتو د ځان قرباني د پرم تیاری هم د سولې لپاره د په دې معنی نه دي چې وس د تو وی چې ورور راځنو د طالبو د رټل شو حکومت جوړیږي ته دا واکه او تپرید آی دا ورته تپریدي په هیڅ وجه نه یو واځي سیاست یو واځي ګروپ به معلوم شي په راستي څوک دي چې د افغانستان واګه ورته سپره لکېږي ایا د افغانستان کې بو دي اساسي حقوق دي انساني حقوق چې دي هغه بو عدالت مراد کوي دي خزو حقوق بو مراد کوي حتی افغانستان بو د جګړې نه وځي کا بیا بو په جګړې کې وي یعنی خبره دغه هغه سدي چې افغانستان خلکو لپاره سوالو ندي او حکومت د دې زمواري لري او مسولیت لري مونږ وایو چې که چیرته امریکا ریښتونوي دی افغانستان خلکو سره ریښتیه او د خپل ول سره مينلري هاغه څه چې دلته تر درو ول سکاله کړې دي مساریفي کړې وینې توي کړې دي سیاسي کړې دي د یو لري बर्बाद ورکوي دا هم غلطه خبر ده زه فکر کوم پدې کې چې امریکا سیاسيون هم د دوی سره ني هم نظر ته سي ګوري دي موې په خبرو کې خبرګون چې وخوله شو د ډېر غیر ډیپلوماټیک نه وي لکه دومره سخته چې دوی ونیوه ولی پارون دي امریکا سفیر خبر ډېر غیر ډیپلوماټیک وي د پاکستان صدر اعظم په ادرس باندې د کرکټ لوبه نه ده یعنی اغه باندې دومره اکشن نه خای کیږي په دین د اغه منل لري چې د افغانستان د خلکو غاک چ سوق پورته کوي د افغانستان د خلکو دفاع چ سوق کوي د راتلونکو تشویش په خاطر خپل غاک پورته کوي د ایمان د وجدان په اساس د غوی خله به چبشي اغه باید حقونه لري چې خپل غاغه اغه کا حسیني حکومت او اغه کا سیاسيونی ک هرڅ کوي زویم چې نه د سیده خلکو د خلی د مپ پلاستني مواله کې خلکو ته د حق ورکړل شي یو مسول شخص دی حکومت کاول شي چې یو وخت دیدینې دي تونټه خبری هم وکي زه فکر کوم چې څه چې راواندی خصوصا د امریکا سره یا د دې د مسالې څخه تاسو یاد کو، د دې سره چې راون یغه د افغانستان حکومت د غې زمورین لري دوي زمورین لري په خاطر د دې چې خبرې په خفافه کیدي د افغانستان ولسم په خبر نه دی پاکستان ول په خبر دی نو د نوازیم معلوم دا چې دوی دوا ډواډو بیا سره لاسونه یو کړی افغانستان ته یو بل نوورین را مخ کی کوي ام دغه پختنه چې مثلا د افغانستان راتلون کې به څنګه چوک به د دې نظام واک اخلي چوک ترکم نظام پر ازي حقوق نه بد خلکو څنګه کیږي ډیر پختنه دوی دغه کوي امدا پښتنې د اختلافات سبب شوی د کنا تر شا نور څه هم ویني د امریکا او د پاکستان او د کابل ترمنځ د اختلافات بای د پاکستان سره مو بنیا دي د سولې پروسه کې د سولې پروسه کې ارځ هم چې پاکستانیو خبره کوي خلې زاد بل خبره کوي واشنگټن بل خبره کوي الحمدلله مهب بل خبره کوي اجراییات بل خبره کوي د سولې په واکه هر څه غو او ځا غوړي چې ځانته امکان واخلی دا حقه ده که پاکستان هم غریزانته امتیاز واخلی طالب غریزانته امتیاز واخلی افغان حکومت غریزانته امتیاز مده کوي هڅه کوي چې دا ټه خبره د امتیاز نه په فکر کوم و ته لومند ښکاری کوي چې نه نشي شه یعنې دا کړکې دغه هم کوړه د افغانستان حکومت ډیره رول لري که چیرې تاسو وکړئ دا دې د سوله خبرج په دوه کې شروع شوه د افغانان خلکو ډيري او خو یو یو خو یو زیره ورته چې بلاخره د سیاوخ راځي طالب ازریګي مخ افغانان او خو, او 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 خو, خو, خو خير دي د امریکایي حکومت سره د خلکو ازریګي یعنی موږ د سوله د لپاره یو امیدواری درو پاین وخت چې صلح شروع کده دلته د حکومت بنپاره شروع شو او عملیات شروع کړل او ورته وایي چې مولا ضعیف مخفی ادي به شو راوالته خبرې کوو تاسو بنپاره کوو الله خوشابره کوم کوم پمبارینه دکړي الله او سلام وکي سره او د ماپیادیږي چا افان حکومت وزیر دفاع ډېر په واځه د خبره وکړي چې اې دې نه پسته تاسې اسیر منې سي وی وژنې خو زه زہنک خبر په داس حالت کې یعنې هدف دا رای شي افان حکومت په دې باندې وډار شول چې لکه امریکا طالب ته د حکومت ورسپاري دا حکومت ورره نه دی نه دی نه دی نه دی اشغونه نه دی ستاده دا یو ملت چې بایټ ملت دې یو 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 کارول لري یو یو, یو،, یو، رول پکې ولري ورې حکومت نه رول نقل زی درته وایم چې کچری امریکا د طالب سره سولې کوي او په دې کې زموږ مان فړت او ملامتیا د کابل بغاړه مرز وکړي خبره چې شروع شو غوره دغه کډکې چرې تاسو وویل چې کابل دې نه و ډارforeach عمرګنی مرز وکړي کډکې چر نشه خبره تاسو خبره وایې ځکه خبره کډکې چر نشوي د کډکې څانی خو تخاليزات نه دا کړي نو پاکستان پاول کړه خبره دې ځنه شروع شوه چې اپوزيشن متو در در یو ورته وای چې موږ می خوایم ورته وای چې به منفمه نه سبب په خپل عناصر دي چې د خپل منفیات نه کې ویني په راتلونکو کې داغه خلک دي چې طالبان د دې خر سره جنگ کوي د په کالو کول کل سره وشتلې دي دغه دښمنه سره لري د هیڅ وخت نه غوړي چې خلک بیرته راشي ول د افغانستان خلک څنګه یې جوړه ما صلح پکارده نورورنن مته پکاري یا شاوني نن مته پکاري د خدای په لاس خو سول هم پکاري چې اولاد مې مکتب تر شي د کور په مخي دروازې کې سو بم را تکین یو او کار وکم زر فکر چې د افغانستان حکومت واړی چې دوی او خل اس راسي ودر یو خل یو اپر هاندي ورته وي داولري خلک په زړه تر اوخره پتا نه راټولیږي په دغه حالت کې چې ووز دی دی چې نه کار شته نه وظیفه شته نه اقتصاد شي هیڅ شنه شته او ته غوړی د خلک په تاسو لاړ شي اواغه ګورې چې تخپل منفیتم پدې پدې کې وینې نژبه منفیت دا حالات کې فکر کم شي مشکلات دغه مثلث کې ډېر ملامتي چې چا په غاړه ورزي پاکستان خو تاسې بیخ ملامته کې دا دوه اوس دو جنجال یاشتا یا نشتا خو ګيلي معنی لري زیاتی دي کنه او دا کې دیشي د سولې پروسه ته zarar ورسي خبر اده چې د ولسن د حکومت په دې مسایلو کې نه تاړو شي مخه دې خبرو ته اشاره ورسوله ګورې چې د افغانستان د دا حکومت سره تروس سفتي اړوندې مشورانه د سوی یعنی معنی دا ده چې په نهایت کې افغانستان د دا حکومت سره کدا حكومتي کبل منتخب حکومت راځي کسر پراسته حکومت راځي ک موقت حکومت راځي یعنی دغه سره خبره لازمی دي ځکه چې کوسنی حکومت سره خبره ونشي انه معنا دا چې ته نه د چا سره د کوم ډلو سره یا د کوم د کوم د کوم خو سره د کوم لوري سره تاسو خبرې کیږي کومه خبره کی. ده وایي چې لاغي ته وخت نه درسته د امریکا دا خبره کوي چې مثلا تاسو بکی نه خوش وخت و رئیس جناب شنواري صاحب شپاره سوره خبري او غم د پنځم پړاو خبري شپاره سوره خبرو کې خالي په دوو موضوعاتو باندې بحث وکړي چې خلې د نړی تریزم مرکز نه ګرځي او امریکا جوا کو نه افغانستان دوزی پدې شپاره سو ورځو کې پدې رم مسائل باندې خبري سویدي نوی امریکاند خبرې وشکې چې نه طالبان یو ښکړه ده خبرې ډېری خبر سویدي یعنی سوی تاسو ما... وای چې پدې جنجال کې افغانان حکومت سپینې لمنځه ده د سپینې لمنځه خبره خو خبر بزونه کم لیکن د خلکو د نمائنده په حیثیت باندې یعنی حق لري چې خپل خبره وکړي تاسو خبره بولی... خبرې چې کوم دي مثلا پاکستان او ترخانډا چول وای په امریکا کې د په حق دي نه نه کوم خان توماتو کوم پاکستان وایي دا خبر دی نه پاکستان خو کړتي وای کنه پاکستان خو د ځان یو خبره کوي پاکستان خو بې بنیاد خبره کوي زه درته وایم چې تومات راوخه چې د افغانستان حکومت د سولې په اړه باندې کوم خنڈر کړی دی کله جنگ مسلې جنگ خو دواړو طرفو ته روان دی هر ورځ موږ بې ګناه افغانان په دې کې په شهادت رسیدي کې د هر طرف دی خبر اږد چې د ور څنډي څه چا ولیدي ک د غلی مهیب خبرو ته مثلا چې امریکا ته لاړ هله دا خبري وکړل د افغانستان د حکومت د ډیپلوماټ پايښ باندې د افغانستان د حکومت د چارواکي پايښ باندې یعنی خبره دا د ګورتا څو د خبرونې جوړوي د موات تاثیر شتري کچیر ته تاسو د خبرونې موضوع ونویل شي هیڅ ونویل شي تاسو د خبرونې تراشي او درته وایي چې نن موضوع په دې خاطر باندې تاسې سمادګي نلري نو تبې د خبرونې ناراضي وي ته برازیل نه وي زکه ته د دې کورباي زکه ته دا خبرونه چلي باید مخکي ريسرش وکي په دې اړه باندې د ملمنو پاړ باندې پويشي يعني دا ستا حق دي د افغانستان د حکومت دا حق دي چې پاکستان په دې اړه باندې دا خبرش په مرصله باندې پويشي که باید په جديانه کې وای شي وخت ډير کم دي لګ لګ وخت په ساسي واخلم ورا ونه چلے باید مخکې ریسرچ وکړي په دې اړه باندې د مېرمنو په اړه باندې پوښیږي یعنی داستا حق دی د افغانستان دوه حکومت دا حق دی چې پاکستان په دې اړه باندې دا خبرې په مسله باندې پوښیږي هم که باید په جریانه کې وایي وخت ډیر کم دی لږ لږ وخت واستاسي واخلم مجلسې او افغانستان داسې فرصت ترلاسه کړی چې له لاس ورکو خوده نه خواسته ویل کېږي چې بیا به جګړه دوام وکړي امریکا سره اړيکه داسې په نری ترتړلې چې په نه خبره باندې سره یو بل سره خپګيږي پاکستان سره داسې د کاړي کور سره نه پالي هم جنجال ده او کې پالي بل جنجال ده دسي وخت کې کابل د فار مسؤولانه برخورد او چلن څه په کارده چې د پروسا نتيجه ته ورسېدي دواډو لوري سره افغانستان حکومت تدا په کار ده چې دوی په هر توګه کېږي گرچه ته څنګه مونږ هم پورته شول چې یو ملی اجما را منست کې دی ملی اجما را منست کې دل ډیر اړین دی او ضروري دی د افغانان حکومت او یو یو نهه جوړ شي چې په دې اساس شرایط کې لکه پرون چې عمران خان خبري کړې دي یا غیر ذمهحب په خپل خبرګون شو یا د جګړې لپاره یا د سولې لپاره د تجویزونو جوړې کیدې لپاره باید حکومت لاس پر کار شي د امري ملي جمعنه یو ټینګ ټنګ جوړ کړي چې دغه د افغانستان حکومت یا د سولې شورا ته دوی ته یو څه پر استلا په لاس کې ورکي چې دغه مسائل مونږه سیړلې دي دغه نتیجې گیری ده صحیح. او د په فکر کوم چې هم د سولې په تړه افغانستان راتون کړي لپاره هم د افغانستان ملي وحدت لپاره دی ډیر اړین دي بیا مې په حکومت راغټه کچیر ته دوی نغ وړي هم خیر ک څوک نه وړي یا بینغ وړي ولی په ولس کې نورم خلک شته چې غوټم راځو کې یو ملي اجماع درا منسته کې که څه په غونډه شخصي توګه دا ورکی ونسي هم درس به غونډي ولایت کړي دا چې تر جمهور تیر جمهور نو ورکی راځي نو وزیران دي تیر شوی موږ خخصياسيون لري سياسي حزب لري دی غوینه چې هغه د افغانستان حسني حالت نه هم ویره لري هم فکرمن دي ورکه او هم خپل مسؤلیت پیژنې نو غونډه د یو ټینګ ټانک په نوم یادی ملیش ما په یو یو هسته جوړه کې تیر هم وحدت تمثيل شي هم یو د ولست د ادرسنه د افغانستان ولست د ادرسنه یو متحد خبرګر ده د کابل مسولیت په دغه حساس او شرایطو کې چې چې پاکستان سره خو له وحل مرتزره دي او نو وحل مرتزره دي امریکا سره اړیو غړیو هم مرتزره دي او نو غړې مرتزره دي و زه فکر کوم چې بخښدار چو حکومت خپل خبرو کې یو تغیر راولي د س یو باز وخت مهمه ده چې تد څه کول شي چې یو پروسه د پره مسمره واقع شي نه خاند ورته واقع شي کاج او کچره د دې ظرفیت لري چې تخان ورته واقعي شي او تکول شي دیو دې نه وځي بالکل د مجید صاحب موږ ټول ملت وسره ودرېګو ولې د نشي کولې په خپل ځان باندې د عاجزګست تا چې وي په خپل وړو کې ځمنه دا کار کوي ورته په وړو کې ځان د امریکایي سینما ځانګي مد عمران خان سره ځانګي <تصحن> <تصحن> او او نه خبره ده یو خبره غواین چې د محید پرا کړتو يم مو یو روسیاسي تجربه نه لري علاقته وره لاړو داسې داسې ما پاقیده داسېو بے منطق خبره تاسو وایي چې ته د افغانستان په طالبان خرڅوي تاسو خپل وایي چې افغانستان حکومت قطن دته راپور نمیره په کبه ته چې خبر شوی چې په طالبان ونه خرڅوي <laughs> یو یو بے مسولیت خبره ته په دې وخت کې چې خبره روانه ده ته غوړې غټه وکي او غټه وړه تاوان <laughs> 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 و صحیح ډیرمن ګورې وښکړه ډیرمن تاسو ورستي خبره بوخل یو د دقیق نم کوم وخت پاتې ده هغه مې کومه کومه هله لري په ډول باندې هله رضا د چې لکسرنګ چې دوستانو اشاره ورته وکړل په دې حساسو شرایطو کې موږ باید لږ محتاطانه ډیپلوماسي بازی کړو ځکه موږ ډیر خوګیو ډیر بد حالت کې نه په کور دنه نه جوړ نه په منځقه کې جوړ نه درنې پسا ثواني لکصه محتاطانه دا کار وکړو او لکسرنګ چې دوستانو ورته شوختل او راغښتل دا دا کار وکړو هغه ډیپلوماټیک اور فداغت سره خاص خبره نه ده موږ د مخمنان معلوم دی په منځقه کې چسوک دی نور دوستانو سره باید زمګه چلند به اوس ډېر مخ په احساس باندې ځکه زمګه ګټ دی سره ترړلې دي او نور خلګ لکه څنګه چې دوستانو ورته ویلې باید لزان سره ملګری کوځه که ډېر من خبره کوم د اوس افریقا خليزات انګلستان تر روان نه بینه ور رسیدو دا مجبور دی انګلستان سره هم دا مسله وشي چې تر اوسه پتروسه په دې باندې سره د وسره خبره نه ده دا خبره چې وشني سي دوی غوړه چې عمومي او کنسنسس راولې د خلکو دغه د که موږ نه خو دې مراوله نن شپې لپاره تو دې خبري هم دوه وی په الله مسپار